قدرمنو سلامونه او نیکی هیلې ومنئ. دا زما په کتاب کې یو نظم دی د هوا لوړ عنوان لاندې په 153 صفحه باندې دی په موج کې. نو اوس چې د بلوچ او د پاکستان د حالاتو ته مې سوچ وکړو، یقینا چې د وخت ډېره ښه عکاسي کوي، ستاسو سره شریکومه. لوپټه غواړمه زه لور یم د هوا جاړمه، لوپټه غواړمه زه لور یم د هوا جاړمه، چاته فریاد چاته نارې ووهم او دا د هوستګي عزت غواړي زما جاړمه، چاته فریاد چاته نارې ووهم. زما ګریوان کې ته تصویر د خپلې خور ووینه، زما ګریوان کې ته تصویر د خپلې خور ووینه، ای د ایمان په نوم مین زلمیا، زما په اوښکو کې تصویر د خپلې مور ووینه، ای مسلمان د مسلمان بچیا، که نن په ځان جاړم خو نن ستا په سبا جاړمه، چاته فریاد چاته نارې ووهم. زما بچی لکه د ګل مات د ډنډره یې کړل، زما بچی لکه د ګل مات د ډنډره یې کړل، زما د مخ شمه یې ځان ته بل کړه، هم ډېر بچی د مور د غېږې ناخبره یې کړل، پردی ډیوه یې خپل ارمان ته بل کړه، او د هرې پیغلې په سر تور سر په ژړا جاړمه، چاته فریاد چاته نارې ووهم. زه خپلې اوښکې څکمه ته د ژوند نه خوند اخلي، زه خپلې اوښکې څکمه ته د ژوند نه خوند اخلي، لږ خو د خپل تاریخ کتاب وګوره، زه په ازغو پرته یم ته خوند د مړوند اخلي، لږ د ماضي د تاریخ باب وګوره، او ګلورین ژوند مې شو تالا زه به صدا جاړمه، ګلورین ژوند مې شو تالا زه به صدا جاړمه، چاته فریاد چاته نارې ووهم. او اخري بند دی چې زما د ژوند د حیا پاکه لمن سیرې شوله، زما د ژوند د حیا پاکه لمن سیرې شوله، او ته د زلفو په بالښت اوده دریابه دا لکه ستا پاکه لمن سیرې شوله، نه بیدارېږي څومره زخت اوده ای مسلمان بچیا، زه ستا په بقا جاړمه، چاته فریاد چاته نارې ووهم. او لوپټه غواړمه زه لور یم د هوا جاړمه، چاته فریاد چاته نارې ووهم. ډېره ډېره مننه. ښاد اوسئ، اباد اوسئ د الله